به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل مني إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أحمد ابن محمد ابن سلامة ابن عبد الملك ابن سلمة ابن سليم ابن سليمان ابن جواب الأزدي الحجري المصري الطحاوي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ومتعنا بعلومه آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. امام طحاوی متعلق دومره خبره به وکړي چې یو د امام طحاوی د دې نوم سو او د دې نسب څه دی. دویم د امام طحاوی تاریخ د پیدایش او تاریخ د وفات چې امام طحاوی رحمه الله پیدایش په کوم تاریخ شوی. درېمه مسله طلب د علم دی چې امام طحاوی رحمه الله طلب د علم دا کړی دی. څلورم استادان د امام طحاوی دی مشهور. پنځم تلامذه او شاګردان د امام مسلم دی چې کوم مشهور شاګردان دي. او شپږمه مسله مدح د امام طحاوی رحمه الله چې امام طحاوی رحمه الله حفاظ علماء محدثین فقها د امام طحاوی رحمه الله متعلق سویل دي چې دا څنګه سړیو. نوم نسب د امام طحاوی رحمه الله اوله مسله د امام طحاوی رحمه الله کنیه ابو جعفر نه. روسه کتاب کې انداوی قال ابو جعفر. د دې نوم احمد دی، د پلار نوم محمد دی او د نکو نوم سلامته دی. خپل نوم احمد دی، پلار نوم محمد دی، د نکو نوم سلامته دی او د غور نکو نوم سلامته دی. شجره نسب داسې کېږي احمد ابن محمد ابن سلامة ابن عبد الملك ابن سلمة ابن سليم ابن سليمان ابن جواب الأزدي الحجري المصري الطحاوي. نو دا شجره نسب د امام طحاوی رحمه الله شو. نوم احمد، پلار نوم محمد، نکو نوم سلامتا، غر نوم سلامتا. احمد ابن محمد ابن سلامتا ابن سلامتا ابن عبد الملك ابن سلمة ابن سليم ابن سليمان ابن جواب الأزدي الحجري المصري الطحاوي. دیتا حجری ویلے کیگی او ازدی ورته ویلے کیگی ځکه دا حجر دا یو شاخ دی د شاخونو د غټه قبیله ده د ازد قبیله نه. عرب کې دیتا فخذ ویلے کیگی
د ټول بدن نه د دې داسې مثال دی لکه د پتون. دې ته فخذ ویل کېږي. دا یو فخذ دی د ابخاذو د ازد قبیلې نه. دا ازد قبیله به دا د قبایلو د یمن نه ده. قبایلو د یمن نه ازد قبیله ده. د ازد قبیلې فخذ د هغې ته حجر ویل کېږي. نو امام طحاوي رحمه الله ته ځکه حجري دا ویل کېږي. دا اصل کې د یمن دی، د یمن اوسیدونکی. کله چې دا مصر فتح شو امام طحاوي رحمه الله نکونه د قریې ته راغی. په مصر کې یو قریه ده هغې ته طحا ویل کېږي. طحا دې قریې ته راغی او دا یو ورکوټې قریه ده په مصر کې. وړه قریه ده دې ته راغله. دې وجې نه دې ته طحاوي هم ویل کېږي. مصری او طحاوي. ګوره ازدي، حجري، مصری، طحاوي. حجري ورته وایي ځکه دا د دې از قبیلې یو فخذ دی، یو شاخ دی، نو ځکه حجري ورته ویل کېږي. او دغه قبیله بیا د غټې قبیلې ده چې هغې ته از ویل کېږي او دا د یمن قبیله ده. نو ځکه دې ته حجري او ازدي ویل کېږي. او بیا د مصر فتح نه وروسته نکونې مصر ته راغلي دي. په مصر کې آباد شوي دي. په مصر کې یو ورکوټې قریه د هغې ته طحا ویل کېږي. نو ځکه دې ته طحاوي وایي او مصري وایي ځکه د مصر کې بیا طحا علاقه کې دا پاتې شوی هلته اوسېدلی. دا شجره نسب شو د امام طحاوي رحمه الله پیدایش کې اختلاف دی. بنابر قول صحیح د دې پیدایش په 229 هجري کې شوی. 229 هجري کې د دې پیدایش دا شوی. امام طحاوي چې طلب د علم کړی دی او د امام طحاوي رحمه الله چې څومره شیوخ دي، دیو جن حافظ رحمه الله وی په خپل کتاب کې چې هغه لسان نومیږي، هغه وی امام طحاوي علم د امام مزنی نه او د خپل زمانه اهل عصر چې څومره علما دي د هغې نه علم دا اورېدلی دی. بیا امام طحاوي رحمه الله یونس ابن عبد الاعلى ته تللی دی. یونس ابن عبد الاعلى هغې نه علم حاصل کړی دی. هارون ابن سعید ایلی دا دویم استاد دی. محمد ابن عبد الله ابن عبد الحکم دا د دې استاد دی. بحر ابن نصر دا مشهور استادان او د دې نه ما سوا نور استادان هم دي. د سفیان ابن عیینه، د ابن وهب، د دې تلامذونه هم علم حاصل کړی. ابراهیم ابن ابي داود اغینم سماع ثابت ده. ابراهیم ابن ابو داود فریس او دا د حفاظو مکثرین فی الحدیث نو اغین علم دا حاصل کړي. ابو بکر ابن بکار ابن قتیبه القاضی دین علم حاصل کړي. د دین ما سوا نور علماونه علم اوریدل علم ته حاصل کړي. د دین ورسته به امام طحاوي شام ته لاړ. په شام کې علم حاصل کړي. الته سماع کړي په بیت المقدس کې، غزه کې، عسقلان کې. بیا غین ورسته امام طحاوي دمشق ته تللی دی. فقاهت علمي به په دمشق کې حاصل کړي. الته یو لوی فقیه هغې ته قاضي ابي حازم ویلي. هغې نه علم فقه حاصل کړه. هغې نه وروسته واپس بیا مصر ته راغلی. د دې وجه نه بیا چې راغی واپس مصر ته، د مصر په علماو کې په علم کې ټولو کې مقدم امام طحاوي رحمه الله. د دې تکلیف د دې علم حاصلونه وروسته علماوی وتقدم فی العلم. دا د امام طحاوي رحمه الله علم حصول او استادان مشهوره دغه د امام طحاوي رحمه الله.
د دې ډېر زیات تلاميذه هم دي شاګردان ډېر زیات خلکو د دین علم دا حاصل کړی دی او اوریدلی دی خو په هغه شاګردانو کې یو د دې زوی دی علي نومیږي علي دا د دې خپل زوی دی امام طحاوي رحمه الله نه علم حاصل کړی دی او دویم تلمیذ شاگرد ابو محمد ابن زبر القاضی دی دا لوی محدث امام طحاوي شاگرد دریم شاگرد ابو الحسن دی بیا کنیه د خپل نوم محمد دی محمد ابن احمد الحمیمی دا د دې شاگرد ابو القاسم تبرانی د دې شاگرد دا چې کوم تبرانی دا صاحب د معاجم دی دی کتاب جوړ کړی دی پچا کې معجم په احادیثو کې داغه مصنف دی ابو بکر مقری دی شاگرد دی احمد ابن قاسم خشاب هغه د دې شاگرد دی ابو یوسف میانجی د دې شاگرد نو دیره معلومیږي چې امام طحاوي رحمه الله په شاګردانو کې ډېر لوی محدثین دي ابو القاسم سلمہ ابن قاسم قرطبی دا د دې شاگرد او علی دراوردی علی داودی دا د اهل ظواهر د هغه شیخ دی چې داوود ظاهری باندې مشهور دی د دې خپل نوم علی داودی دا د امام طحاوي رحمه الله شاگرد د اهل ظواهر د هغه شیخ چې دنو په خپل زمانہ کې په خپل وخت کې دادي بل شاگرد ابو سعید د خپل نوم عبدالرحمن دی خو کنیه ابو سعید عبدالرحمن ابن احمد ابن یونس المصری دا د دې شاگرد او بل شاگرد ابو بکر دی دا کنیه د خپل نوم محمد دی محمد ابن جعفر ابن حسین البغدادي دا محمد ابن جعفر دا په ډیرو روایتو کې راغلی په ډیرو زیاتو روایتو کې دا راغلی دی دا محمد ابن جعفر هغه دی چې دا په غندر باندې مشهور غندر بعض روایتو کې راځي حدثنا الغندر او بعض روایتو کې راځي دا محمد ابن جعفر دا دواړه یو دي دا د دې شاګردان کې د دې نه ما سوا نور شاګردان مشتري خدا یو څو مشهور شاگردان د امام طحاوي رحمه الله داو امام طحاوي رحمه الله مدح چې کړی دا ډېر مشهور علماو د امام طحاوي رحمه الله مدح کړی علامه امام ذهبي امام طحاوي په هغه حافظانو د احادیثو کې ذکر کړی دی چې په توثیق او په تضعیف په تصحیح او په تضعیف د احادیثو کې چې چاته رجوع کیږي هغه کې یو امام طحاوي دی نو علامه ذهبي وایي چې امام طحاوي رحمه الله فی الحفاظ الذین امام طحاوي په هغه حافظانو د احادیثو کې دی چې رجوع دی تکې دی شي د دې اجتهاد ته رجوع کې دی شي په توثیق د حدیث کې په تضعیف د حدیث کې په تصحیح د حدیث کې په تضعیف د حدیث کې چې چاته رجوع کې دی شي یو کې امام طحاوي رحمه الله امام ذهبي وایي بیا سوي امام طحاوي متعلق هو الامام العلامه الحافظ صاحب التصانيف البديعه دا امام او مقتدا ده علامه ده حافظ د احادیث ده او صاحب د تصانیف بدیعه ده ناشنا تصنیفات کړي دویم امام طحاوي متعلق ابن یونس وی کان الطحاوي ثبتا ثقه فقيها عاقلا
امام طحاوی رحمه الله دا ثقه ثبت او فقی او عاقل سړی بیا آخر کې وای چې د امام طحاوی رحمه الله په مثل باندې با سو پیدا نشي امام طحاوی مثل به سو پیدا نشي او علامه سیوطی رحمه الله وای چې امام طحاوی رحمه الله یو د حفاظ د احادیث نه ده او یو د نقاد د احادیث نه حفاظ د احادیث ډیر دي نقاد د احادیث ډیر دي حافظان او ناقدان خو امام طحاوی رحمه الله یو د حفاظ او د نقاد د احادیث نه دي حافظان د احادیث کې امام طحاوی دي او هغه خل چې نقد کوي په حدیث باندې چې دا حدیث ضعیف دی دی حدیث کې علت دی د دې متن کې خبره ده د دې په سند کې راوی ضعیف راغله چې نقد کوي هغه کې یو امام طحاوی رحمه الله یعنی دا معنا چې دا امام د جرح او د تعدیل دی چې راوی دا راوی عادل دی دا راوی ثقه دی دا راوی مجروح دی په دې باندې جرح کوي نو یو د حفاظ نقاد د احادیثونه او به سوی علامه سیوطی رحمه الله وی د امام طحاوی متعلق هو الامام العلامه الحافظ صاحب التصانیف دا امام دی علامه دی حافظ د احادیث دی صاحب د تصانیف دی وكان ثقة ثبتا فقيها لم يخلق بعده قائم مقام بپات نشي ورسته د دینه په مثل د امام طحاوی رحمه الله او بيوي انتهت اليه رياسة الحنفية بمصر في زمانه د دې په زمانه کې د احناف او د مذهب ریاست انتها ته ورسېدل تو سوچ امام طحاوی موجودو نو الته د احناف او د مذهب ریاست باقی پاتیو چې امام طحاوی رحمه الله وفات شو د احناف مسلک او مذهب ریاست انتها ته ورسید معنا دار دومره خلق په اعتماد دومره یو متفق علیه شخصیت دومره لوی کردار والا شخصیت تر سوچ داوود مذهب بقا وا او د دې چې ختم شو د مذهب بقام نور انتها ته ورسید لکه یو سړی د کلی مشر یو سړی د یو پارټي مشر یو سړی د یو علاقی مشر چې هغه وفات خلوی چې دا لاندو پارټي نور ختم شو د کلی مشري ختم شو د وطن علاقې د ملک مشري نور ختم شو معنا دار د خلکو اعتماد صرف په دې سړی باندې د دینه ما سوا بل چا باندې اعتماد دانشته نو ځکه دا وایي چې ریاست د احناف په مصر کې د دې په زمانہ کې د انتها ته ورسید او همدارنګه ملال قاری رحمه الله هغه په خپل طبقاتو کې د ابن عبد البر نه دا نقل کړی دی هغه دا وایي ابن عبد البر وایي کان الطحاوی کوفی المذهب امام طحاوی خپل مذهب دا کوفی المذهب د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب باندې خو لیکن بیا سوی عالما بجميع مذاهب العلماء د ټولو مذهبونو باندې امام طحاوی رحمه الله علم لري په ټولو مذهبونو باندې د امام طحاوی رحمه الله علم شافعی مذهب باندې مرور داغي مسائل علم په باندې د حنابلة او د موالک په ټولو باندې وكان من اعلم الناس بسير الكوفيين واخبارهم وفقههم ذکر دا وفور د علم ته اشاره چې امام طحاوی رحمه الله کوفی المذهب لیکن عالما بجميع مذاهب العلماء په ټول مذاهب باندې دې ته مرور حاصل او علم حاصل او به ډیر زیات
عالم په نسبت سره نور خلقو ته په سیر د کوفینو باندې د دې په اخبار باندې د دې په فقه باندې او سره د دینه نور علما او مذاهب سره شریکو په ټول مذاهب د فقهاو هغه سره شریکو خدا د دې خصوصیت او بیا وای چې ټول علما محدثین د زمانه ټول متفق وو په فضیلت د امام طحاوی باندې په صدق د امام طحاوی باندې په زهد د امام طحاوی باندې په ورع د امام طحاوی باندې او ابن عاد وی شیخ الحنفیت علامه ابن عاد وی چې دا شیخ د چاو د احناف الشیخ او بیا وی دا ثقو ثبتو برع فی الفقه والحدیث پورته ختلی په فقه او په حدیث کې او نو دا په ټول علماو باندې د خپل وخت او زمانه په علم فقه کې په علم حدیث کې په ټول علماو باندې برختل برع فی الفقه برع فی اقرانه چې ټول امزول خلقنا یو انسان برع اخیږي امام عینی رحمه الله وی هغه طحاوی چو امام طحاوی دا مجمع علیه پسقتو د ټول علماو د دې پسقتو باندې اجماع د دې په دیانت باندې د دې په امانت باندې د دې په فضیلت تامه باندې د دې په اوګد لاس باندې په فقه کې او په علم کې او د امام طحاوی رحمه الله د په لوی لاس موجود په علل د احادیث په حدیث کې د دې په علتو کې د دې په ناسخ کې او د دې په منسوخ لوی دستراس لر ځکه حدیث کې ناسخ او منسوخ دا غي علت چې بیانې دا هغه سړی بیانې چې په دې کې ډیر زیات ماهر څوک چې ماهر نه وي نو هغه نشي بیانوي نو ځکه ابن عماد وای چې شیخ الحنفیه دا د احناف شیخ ثقو ثبت برع فی الفقه والحديث امام عینیم داوی چې دا مجمع علیه د امام طحاوی باندې اجماع وا پچا کې په ثقتو کې په دیانت کې په امانت کې په فضیلت تامه کې ويده طول فی الحديث د حدیث په علل کې د حدیث په ناسخ کې په منسوخ کې او امام طحاوی چې لاړ وې د ځان نه ورسته په دې مسلو کې څوک پریخي نه دي چې هغه داسې یو سړی وي چې حدیث په ناسخ او منسوخ او علل او په ټولو باندې پوښو داسې په امانتدار او دیانتدار او ثقه سړی وي او چې په احادیثو کې اوږد لاس ولري او مهارت ولري امام طحاوی مولا د وفات نه وروسته څوک نه دي پریخي چې هغه ته دومره مهارت ده حاصل بل یو لوی امام تیر شوی هغه ته علامه یافعی رحمه الله هغه وی امام طحاوی متعلق علامه یافعی وی برع فی الفقه والحديث وصنف التصانیف المفیده امام طحاوی په احادیثو کې ډیر برخه تللی امام طحاوی رحم الله په فقه کې ډیر برخه تللی او وصنف التصانیف المفیده او د پایدمن تصانیف مصنف دی او ډیر د پایدې والا تصنیفونه امام طحاوی رحم الله دا کړی دا امام طحاوی رحم الله متعلق احوال د چاو د دې علماو چې کوم امام طحاوی رحم الله احوال متعلق خبره کړو ان شاء الله باقی به وي اللهم صل علی محمد وعلى آله كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم الحمد لله رب العالمين